والا نن خدا سی او څومره شمن راغلی دی د خپل د جشن ازادي د ورځ مناول لپاره جنډي اډر راکړی دی دا چې دا کور کې دا خپل ما جوړ کړی دا ماشومان جوړ کړی کور کې اول کې په چوک باندې سکیچ اچو بیا دې ته یو لاس کلر ورکو چې دا کپڑا لږ مضبوطه شي بیا دویم لاس چې ورته کلر ورکو نو هغه ځان وباسي سپین رنگ کې بیا ښکار ښکاري تیارې ملاویږي خو خلک زیاتره د دې لاسي کارونه خوښوي لکه د آرټس پینټینګ د دې خلک خوښوي دته موږ آرډر ورکوي لس ورځ کېږي چې خلک د دې د خوشحالۍ دپاره جنډې جوړوي او انتظامونه کوي ډېر خلک د افغانانو دلته اوسېږي چې د دې علاقه لري چې دا ورځ ونمانځي خو متاسفانه نه د پاکستان د حکومت طرف نه دوی ته څه سهولیت میلاویږي نه د افغانستان ده نه د یونیسیار د انجوګانې د طرف نه دوی ته خاص سهولت مسل کېږي ما پخپله دا جنډې په روډ باندې خرڅولو هلته د حکومت د طرفه نیولی شوم او ډېر سخت تشدد را سره وکړو زیاد راځي خلک راځي ډېر زیات جشن ازادي کوي ډېر زیات لږ لږ ځای راځي خوشحالي کوي پوه شوې په دې ورځ افغانستان راځي او ډېر خلک راځي بیرغ یې راغستي څوک په ګاډو کې ګرځي څوک پندسې ګرځي پیدل ګرځي ډېر خلک راځي ولا موږ خو زهتره د خپل فن سره مینه لرو ځکه چې د دې شیز اوس موږ د دې مینې ته څوک پرېږدي نه خپل د جنډې او خپل د ملک مینې ته موږ څوک پرېږدي نه موږ د خپل فن اوس مخکې وړو نو خلک دې راځي نو ته ډرونه ورکوي